السلام علیکم زه تاسو سره یو نوی ویډیو سره حاضر یم. تاسو چې په سکرین باندې ګوري دا کمپلیکس تحصیل جمرود د ضلع خیبر جوډیشل کمپلیکس تحصیل جمرود د ضلع خیبر چې کم دی پای کې اسامی راغلی پای کې دا اسامی چې د کمپیوټر اپریټر دی سینوټایپسټ دی جونیئر کلرک دی او ډرایور دی او سویپر دی دې لپاره تعلیم څونه پکار دی څونه اسامی دی او کوالیفیکیشن او ایج لیمټ څونه دی نو ټول ډیټیل به زه تاسو سره په دې ویډیو کې شیر کول غواړم نو زما دا ویډیو چې کوم دی سکیپ م کوي او مکمل ټوله ویډیو ګورئ او تاسو که په ما په چینل باندې نوي یې نو زما دا چینل سبسکرایب کړي او راسره یې شیر کړي. دیکھیے اول نمبر پوسٹ چې دی کمپیوټر اپریټر دی بنیادی سکیل پی سکیل چې دی 16 دی ټوټل اسامی دوه دي میرټ باندې دوه دي او تعلیم چې دی بی آی سی ایس بی آی ټی ایم ایم سی ایس کمپیوټر ساینس یا مسای تعلیم چې کوم دی او 18-30 سال پورې ایج لیمټ چې دی. دویم نمبر دی سینوټایپس دی بنیادی پی سکیل 14 دی کل اسامی څلور دي په میرټ باندې څلور دي او تعلیم انټرمیډیټ دی یا کسی تسلیم بورډ سے مساوی تعلیم دی او شارټ ہینڈ 50 الفاظ فی منٹ دی اور انگریزی ٹائپنگ سپیڈ چکم دی 35 فی الفاظ منٹ دی اور ایج لیمٹ چې 18-30 سال دی. تین نمبر جونیئر کلرک دی بشمولی کاپی پیسٹ کاپی کلرک ریکارڈ کلرک بنیادی پی سکیل چې کوم دی 11 دی اور کل اسامی نو دی او پمیرڈ باندې سات دی اور کوټه هوا تین دو دی. میٹرک یا تعلیم چې یا کسی تسلیم شدہ بورڈ سے مسائل تعلیم اور 18-30 سال اور عمر چې کم دی اور ٹائپنگ سپیڈ انگریزی 30 الفاظ فی منٹ. سلورم نمبر چې ڈرائیور دی بنیادی پی اسکیل چې کم دی شپگ دی اور کل اسامی سلور دی پمیرڈ باندې سلور دی اور تعلیم چې کم دی میڈل بمای کار احمد ایچ ٹی وی ڈرائیونگ لائسنس عمر چې کم دی 30-45 سال دی. په پنځم نمبر سویپر دی بنیادی پی اسکیل چې کم دی 3 دی کل اسامی ټوټل چې دی 2 دی او په میرټ باندې 2 دی. ترجیح چې کم دی خوانده دی اور ایج عمر چې کم دی 18-40 سال درکار دی. دې ته به تاسو یو کریکټر سرٹیفیکیټ کې هغه به تاسو کم دی خپل پولیټیکلی هغه سې نه به سین کړي یا تحصیلدار نه وغیرہ وغیرہ اور یو کریکٹر سرٹیفکیٹ شو اور سلور تصویر یاد بد دو تری تصویر شو خپل ڈاکومنٹس فوٹو کاپی اب اٹیسٹڈ کئی اور پد ایڈریس بانی بتا سا فارم ڈاؤن لوڈ کے دے ایڈریس نہ آگا فارم چکم دے داغا فارم دے تا سا بڑا ڈاؤن لوڈ کے دعوا فل کے خپل کوالیفیکیشن بے بے ایکسپیرینس وا چاہے بے بس سائن نم کے خپل سائن ہوتا ہم امپریشن کو تب وہ لگا ہوئے دل تب تصویران ہو لگا ہوئے اپلیکیشن جس پوسٹ اپارا اپلائی جونیئر پلوری جونیئر کلرک سوری جونیئر کلرک دپارا یا سینوٹائپس دپارا اب دلتا اولی گئی نو او پدې ایڈریس به ورولې گئی یا پدې ایڈریس به تاسو به هند ور ورولې شي او یا په بای پوسټ چې کوم دی پوسټ باندې ورلې گئی شي او چې اخیری اپلای تاریخ چې کوم دی هغه 5 دی 5 اپریل 2024. نو مزید دغه سی ویډیو سره زه به تاسو سره دوباره حاضرېږم. نو زموږ دا چینل چې کوم دی لایک ان سبسکرایب او شیر کړئ.